شنن گرهار ده کمی ستور ما تراره تازه تازه بده سلور ما تراره لار شنن گرهار ده کمی ستور ما تراره تازه تازه د اتلو ټلویزیون نه ګران لیدونکو او د مهمان یار د خبرونې مینوالو تاسو هر یو ته خپل د مینې ډک ډک سلامونه وړاندې کوم او بیا هم خوشاله یم چې زه مجیب الرحمن عارض او زما ګران ملګری نعمت له تاسو سره یو. ګران دوستانو، بالاخره هغه سفر چې موږ پیل کړی و منزل ته ورسید او همدا شیبه موږ د ننګرهار ولایت د جلال آباد په ښار کې یو. اگران دوستانو، موږ تاسې همیشه اورېدلی دي چې ننګرهار همیشه بهاره ولایت دی. واقعا چې زه نن د همدې خبرې شاهد یم. دلته په ننګرهار کې همدا شیبه هوا د پسرلي په شان ده، نو په داسې هوا کې میلمستیا هم ډیر زیات خوند کوي. بله ګران دوستانو، په اوسنۍ خپرونې کې موږ د ننګرهار ولایت د والي د ښاغلي ګل آغا شیرزي میلمانه یو. نو زما هیله دا ده چې تاسو هم په اوسنۍ میلمستیا کې تر پای پورې زموږ سره اوسئ. بوی گل با خود بیاورد از جلال آباد باد، بوی گل با خود بیاورد از جلال آباد باد، چشم نرگس باد روشن خاطر شمشاد شاد. مهمان یار شغل شیرزی صاحب، پیل کې زما د نعمت او د ټولو هیوادوالو د مینې ډک سلامونه تاسو ومنئ. تشکر. شیرزی صاحب، تاسو په ورځني ژوند کې څومره د میلمستیاو سره سروکار لري؟ دایزي چې ولایت او د ولایت مقام دا خاص د میلمنو د پاره دی، ځکه چې میلمانه چې راځي هغه والي ته راځي، که خارجي میلمانه یي او که داخلي میلمانه یي او که شخصا په خپله رئیس جمهوري او وزیران یي هغه والي ته راځي، نو د میلمنو سره مو ډېر سروکار دی. نو تاسو به ډېر زیات د میلمنو څخه په عذاب هم اوسئ؟ په عذاب نه یم، بس خدای دې راولي، ځکه چې دا زموږ لپاره ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې په خپل ګران محبوب افغانستان کې زه د خپلو وطنوالو په خدمت کې یم. نو دا موږ ته ستړیا نه ده، موږ ته خوشحالي ده. او زموږ په شان میلمانه خو باید تاسو ته هیڅ عذاب نه وي، په دې خاطر چې هر کله نه راځو، صرف په کال کې یو وار راسو. هر وخت راسئ، پښتانه په میلمه ښه ایسي. تاسو تر اوسه پورې په ژوند کې څو ژمي تیر کړي دي؟ دا خو نو د کلونو په حساب دي چې تقریبا څلور پنځوس کال یمه، څلور پنځوس ژمي تیر کړي دي. خپله د ګل آغا نوم پر تاسو باندې چاک شې شوت؟ دا خو د څرنګه چې زما سیر محمد شفیق دی، او دا د جهاد په دوران کې چې کوم روسان افغانستان ته راغلل، نو بیا موږ په ښار کې ګرځېدلو، نو په دې شکل بیا پر ما باندې مجاهدینو نوم د ګل آغا کښېښوئ، نو بیا بس مشهوره په ګل آغا سولم. زما سیر محمد شفیق دی. ښه، ډېر ښه. واقعا چې دا موږ ته یو ډېر نوی راز هم دی، ځکه چې ټول خلک ټول هیوادوال تاسو د ګل آغا په نامه پیژني. دا ځینې نومان واقعا ډېر خوشایند وي، لکه ګل آغا، شیرین آغا، نعمت آغا. ښاغلی شیرزی، که تاسې موږ ته ووایاست چې د ځواني په مستۍ کې تاسو زیاتره د کومو شیانو سره مینه درلوده؟ په ځواني کې زما خپله د موسیقي سره شوق و، په ځواني کې مې د موسیقي سره شوق و، او دغه رنګه مې بیا چې څه وخت راباندې تیر شو بیا نو د ګلانو سره مې شوق و، او بیا نو ماموریت مامور شولم. کوم کار ګل آغا شیرزی د لومړي ځل لپاره د خلکو په منځ کې مشهور کړی؟ څرنګه چې زه په پلار مې شهید شو، بیا د قوم او ولس او خپله پیر صاحب بارک زما پر سر باندې لنګوټه راکښېښوه د مشرتوب د جبهې، بیا نو چې زما هغه وخت زه مشهوره شولم چې زه د څو ګروپو مجاهدینو مشر شولم، او بیا نو په قدم کې چې بیا کوم کمونیستي رژیم ختم شو بیا زه والي شولم،
په کندهار کې بیا ډیر مشهور شو. او ستاسو په کورنۍ کې نور نامی کسان څوک دي؟ زما په کورنۍ کې اول زموږ نامی چې و هغه زموږ خپل پلار و، هغه د کندهار زمری لقب جهان ورکي افغانانو ورکي، نو د هغه نامی بل نه دی پیدا شوی، پلار به نامی و. مونتا ستاسو په نامی توب کې هم شک نشته. شکر به داسې شي را پاتې. په دې وروستیو کې موږ خبر ترلاسه کوي چې تاسو مډال هم ترلاسه کوي، چې د هغه مبارکي هم تاسو ته وایو، او کېږي چې موږ ته ووایاست چې څرنګه مډال وو او په څه مناسبت مو دا ترلاسه کوي. تشکر. زما مډال اول د امنیت په رابطه و چې ما په امنیت کې کامیابه شوی یم، هغه د ننګرهار د ولسونو همکاري وه، او بل په تاریخ په ورکولو کې په کښ کوکنارو کې، او دغرنګه د مواد مخدرو، او بل د بسازۍ په نامه تاسو په اورېدلی، او بل د قومونو ترمنځ مې یووالی راوستلی دی، او بل مې د حکومت او د ولس ترمنځ یووالی راوستلی دی. پر پنځو شیانو باندې ماته محترم جمهور رئیس صاحب دا د وزیر محمد اکبر خان مډال راکړي. د ځینې کسانو عمل وي چې هره ورځ زیاتې چای څښي، ستاسو څنګه؟ ولا د افغانانو عمل دی د چای، او خاصا د کندهاریانو بیخي د شنې چای ډېرې خوښې دي. د چایو سره زیاتره څه شی ستاسو خوښېږي چې ورسره وی خوري؟ اول خو چې باید ایل پکشي کې، او بیا مې ګوړه ډېر خوښېږي. کله چې زه راتلم جلال آباد، او کله چې ځینې خلک خبر شول چې زه ستاسو میلمه یم، نو ټولو په ما باندې ټینګار کوي چې ودی منستیا ته مزه مال ولې ول په دې خطر چې دی میلمه پاله نه دی. خیر، اگر دغه پاغه سړی پورې اړه پاغه هر چا چې درته وی دي امر شي مسخره سره کړی. بعد از وقفه اباجی په پسیده خو نیمت خپل بلډوزر غوندی دی.